زموږ دغه ځینې ملګري د قندهار ولایت نه راپاڅېدلي دي او که هغه جمهوریت پالی و که هغه طالب و ټول په یوه ټغر سره ناست او دا خبره به یې کوله چې نن جمهوریت او امارت سره پرېږدئ او حسیب تکنځلې وکړي. نو ما دپاره دا ډېر د ویاړ خبره ده، دغه زما لاسته راوړنه ده او دا د میدان ګټل دي. ځکه زه دو ته ټول چې نه یوازې د کندهار بلکې چې هر څوک دلته غواړي دلته ما سره بحث وکړي، زما ادرس معلوم دی، زما ځای معلوم دی، دغلته به راسره کینی خبرې به کوي. کنځلې ده نه کوي، توهین دې نه کوي، ځکه زه چا سره نه کنځلې کولی سم، نه زه سپک یم، نه د یوې کم اصلې ښځې شودې مې رودلې دي. زه یو اصیل افغان یم، تر اوسه مې هم چا ته کنځلې نه دي کړي، 1000 کاله نور به هم نه کوم. او زما دا خبرې ښه په خلاصو غوږونو دغه ځوانان چې کوم ماته توهینونه او کنځلې کوي دوی دې واوري. دا د دې پر ځای چې زما هغه کم هوډ دی، کم چې زما هغه انرژي ده، کم انګیزه چې زه لرم، تاسو فکر کوئ چې په دې کنځلو باندې به زه شاته ولاړ سم. نه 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 په 1000 کالو کې هم نه، ځکه دا د میدان ګټل دي. په کنځلې چټیات سپکې سپورې په یو بحث کې، په یو فکري اختلاف کې څوک کوي؟ هغه خلک چې کوي چې سواد نه لري، علم نه لري، پوهه نه لري، منطق نه لري، نور ژبه ځینې خلاصې او بس چټیات ورپاتې او دوی مجبوره دي چټیات و که نه د یوه ځوان 5 خبرې دوی نه سوی هضمولی او هغه خبرې چې اصلا کې دوی ترېنه اخذ غلط کړی و. ښه په خلاصو غوږونو د دغه ځوانان دا خبرې واوري. دا چې پرون سره هم جمهوریتي او هم طالب سره ناست او حسیب ته کنځلې کولې، یوازې په دې خاطر باندې چې ودرېږه دلته خبره سمتي ده او قومي ده. زه دغه ځینه په دغه سټیج باندې وایم، زه د لغمان ولایت یم. که چېرته د لغمان ولایت څومره طالبانو ته توهین کوئ او لغمان پکې یادوئ، زه په قصه کې نه یم. ځکه زه چې څومره د لغمان یم، دومره د ننګرهار یم، دومره چې د ننګرهار یم، دومره د بامیان او د بدخشان او د پنجشیر او د قندهار یم. ما ټول عمر ما ځان د لوی افغانستان ګڼلی، زه د وزیرستان یم، زه د خیبر یم، زه اصلا کې دغه شی ما دپاره مطرح نه ده چې زه د کومې سیمې او دغه شی زما په خوښه باندې وایي که نه، نو شاید ما دا ویلي وی چې زه په افغانستان کې نه وای پیدا او زه په یو بل هیواد کې پیدا وای، داسې یو هیواد کې چې هلته ما خپل هغه 80-90 کاله عمر په خوشحالۍ او په آرام او په امن کې تېر کړی وای. ولې زه لیونی یم چې زه په دغسې یو هیواد کې ځان پیدا کړم چې هلته ټول عمر جنګونه او جګړې او بدبختیانې وي؟ نه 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 نه، خو دا زما په خوښه نه دی. که کندهاری په کندهار کې پیدا کېږي، که پکتیاوال په پکتیا کې پیدا کېږي او که ننګرهاری په ننګرهار کې پیدا کېږي، دا د رب العالمین انتخاب دی، نه د انسانانو. د موږ په وسه باندې هېڅ هم نه دي په دغه موضوع کې. اوس که چېرته ما دپاره افغانستان نه یې مهم، ما دپاره لوی کور نه یې مهم، نو بیا به زه دلته راځم، یوازې به دلته لغمان کوم، ننګرهار به کوم، مشرقي به کوم، ځکه چې زه خو د ختیځ یم. خو نه، تر اوسه پورې ما کوم ځوان که دا ثابته کړه چې ما د کوم د لغمان د یو مشر صفت کړی که نه، دلته به د علمي قدرونه درته اوس دلته لیست کېږدم، مهرباني وکړئ د ما سره د ادیبانو، د لیکوالانو، د شاعرانو، د هغو کسانو چې د قلم خاوندان دي، مهرباني وکړئ 1-2-3 راته دلته کمپیر کړئ د لغمان د مشرانو سره. خو زه دا کار نه کوم، ځکه چې زه په یو لغماني مشر باندې ویاړم، دومره د یو کندهاري مشر باندې ویاړم. اوس خبره هغه اخرنۍ نقطه د ټولو خبرو هغه نچوړ مې درته غواړم ووایم چې زه د جنرال صاحب رازق هغه وینې څنګه هېرې کړم چې د جمهوریت دپاره یې تویې کړلې. زه د جنرال صاحب جبار قهرمان هغه قربانۍ څنګه هېرې کړم چې زه راپاڅېږم نن ټول کندهار ته سپکې سپورې ووایم. زه به د هغه کندهاري او د هلمندي او روزګاني او د زابلي ځوانانو هغه وینې زه څنګه هېرې کړم چې دوی د جمهوریت په 20 کلنه دوره کې دوی د افغانستان د ولسونو دپاره قربانۍ ورکړلې. څنګه زه دا هېرولی اوسم چې زه نن راسم په ټول د یو ملا هیبت الله په خاطر باندې زه ټول کندهار یاد کړم؟ یعنې چې شی دغومره زه تاسو ته وړوکی انسان ښکارم، زه دومره کوچنی یم چې زه به ټول ولایت ټارګټ کوم، زه به د ولایت خلک، یاره څه عجیبه منطق ده. خو زه خوابدی د چا یم؟ خوابدی د طالبانو د طالب پلوو نه یم، خوابدی زه د خپلو هغو جمهوریت پاله کندهاري ځوانانو نه یم چې دا یې هېر کړل چې د جنرال صاحب
رازق تلین کېده په دې میډیا کې نه د چا په یاد و نه یې څوک په کیسه کې و خو همدغه حسیب ځواک ورته په میډیا باندې یوه ورځ اختصاصي برنامه نیولې هر کال ما د دپاره برنامه نیولې ځکه چې جنرال صاحب رازق سره زه د زړه نه مینه لرم هغه د دې ولس دپاره قرباني ورکړې ده زه د جنرال صاحب رازق د پښو خاورې د ملا هیبت الله او د ملا محمد عمر د ټول بدن سره نه برابر وم ما دپاره دومره هغه محترم و همدا ډول جبار قهرمان او نور هغه ځوانان چې د جمهوریت دپاره او د افغانستان د ولسونو دپاره قرباني ورکړلې خو ستونزه په څه شي کې ده ما د کندهاري هغه روښان فکره ځوانانو نه هغو ځوانانو نه چې دوی زده کړې وکړلې دوی پوهه لري نن د یو طالب سره مجلس کې ناست دی هغه حسیب ته توهین کوي کنځلې کوي ته هم ورسره ناست یې ودرېږه چې کندهار یې یاد کړی سړی ورسه د ننګرهار چې څومره طالبان مشران دي او خاینین او بې غیرته بې وجدانه دي ټول یې ور یاد کړه والکه ته څنګه کندهار پورې ځان یوازې تړي ته ولې د لغمان پورې ځان نه تړي ولې دا لغمان د تا خپل هیواد نه دی دا ننګرهار د تا هیواد نه دی زه خو چې د افغانستان ته ګورم لکه دغه ټول څونه چې زه ځان په کندهار کې وینم دومره ځان په ننګرهار کې وینم دومره هم ځانونه مه واړه کوئ دومره هم ځانونه مه کوچنیان کوئ چې بیا ایله په بیله د یو که چېرته ته بیا زما د خبرو نه غلط اخذ کوې ما دا خبره کړې ده د دوی ستونزه په چی شي باندې راولاړه سو زه اوس غواړم دغه موضوع دلته مطرح کړم خبرې مې لږې اوږدې سوې خیر ده دا خبرې ما سره وزغمئ دلته ما دا خبره وکړله چې که چېرته د جمهوریت په 20 کلنه دوره کې هر یو پښتون ځوان راپاڅېده دا خبره به یې کوله چې پنجشیر 600 جنرالان په دفاع وزارت کې یا د داخلي وزارت کې لري دا خبره به موږ کوله چې یوه ډله یو ولایت په ټول افغانستان باندې حکومت کوي دا پیغورونه ټول جمهوریت پالو ته ورکوو د طالبانو چې د تاسو اداره دومره ضعیفه ده دا خو د سیاسي شعور د کموالي له وجې زمونږ سیاسي هغه ذکاوت له وجې چې دغه موږ پښتانه ځوانان نه لري د دوله زه خفه په دې باندې چې تاسو ولې دومره کمزرفه سوی ولې دومره ضعیفه سوی چې تاسو خبرې سر خلاصوئ نه او بس یو ځل خیز ووهئ او چغې شروع کړئ چې وا تا ولې دا خبره کړې ده زه خو نن درته ښه په خلاصو غوږونو ویوره او زما دا خبرې باندې سر خلاص کړه چې زه درته څه وایم کله چې تا ته په 20 کلن جمهوریت کې تا ته به د طالبانو له درسه دا پیغور درکول کېده چې حسیبه ته چې د کوم جمهوریت دفاع کوي هغه کې 600 جنرالان د یو ولایت دي او د پنجشیر ولایت نن په ټول افغانستان باندې حکومت کې دا پیغور په ډول یې موږ ته ویل نن زه راپاڅېدم همدغه کیسه چې دوی موږ سره کړې وه ما ویل راځه دا خبره به زه دوی سره بیرته وکړم چې نن ملا هیبت الله د یوه ولایت ته 25 وزیران د کندهار راوستي په افغانستان باندې حاکمان کړي دي او 20% حکومت کې د کندهار خلک دي د پر ځای چې کندهاري ځوان زما خبرې په دې نیت ووري چې وروره حسیب خو ما سره په فکري لحاظ باندې یو شی ده زه خو د حسیب سره هم فکره یم زه خو د حسیب سره هم نظر یم حسیب هم جمهوریت غواړي زه یې هم غواړم نو دغلته د حسیب خبره میک سنس کوي زه ولې د هغه کندهاري ځوان علمیت پوهه او هغه ماسترز او هغه پی ایچ ډي چې د کړی ده هغه نن په کور کې نه او د ملا هیبت الله یو دانه طالب یو چڼی هغه په حکومت کې زه خو دا خبره کوم راځه پاڅېږه ته د دې خبرې بدرګه را سره وکړه ته باید ما د دې خبرو قدرداني وکړې چې زه نن د ننګرهاري د ځوان دپاره زه دومره حق نه غواړم لکه څومره چې د قندهاري ځوان دپاره غواړم د هغه هلمندي ځوان دپاره یې غواړم چې هغه پوهه لري هغه علم لري هغه زده کړې کړي دي هغه په نورو هیوادونو کې وروره ګله شپې ورځې مسافرۍ کړي نن وطن ته راځي غواړي خدمت وکړي خو ملا هیبت الله یوازې د مدرسې یو چڼی راولي هلته په حکومت کې کېنئ او حکومت کوي او زما د کندهار ځوان د دې پر ځای چې دا خبره په ذهن کې وساتي چې ودرېږه حسیب د ټول لوی کور خبره کوي د ټول افغانستان خبره کوي د ټولو سیمو خبره کوي برعکس وای نه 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 تا ولې ټول کندهار یاد کړی کندهار زما خوره ده کندهار زما وطن دی نن هم پرې غږېږم سبا هم پرې غږېږم ښه په زور زور پرې غږېږم او که څوک زما د دې خبرو مخنیوی کوي چې ته په کندهار ولې غږېږې زه درته دا وایم چې زه څومره د ننګرهار یم دومره د کندهار یم ته دلته یوه کتله د طالبانو چې د کندهار دي په میډیا کې نن هغو له دې موقع نه ګټه پورته کوي استفاده ځینې کوي او راپاڅېږي جمهوریت پاله کندهاري ځوان ته وایي چې ګوره هغه ټول کندهار یادوي دغه کندهاري ځوان ته دا وایم چې ته هغه کندهاري ته دا خبره ته وکړه هغه طالب کندهاري ته چې خوله دې وتړه هغه زما هم فکره هم نظره او جمهوریت پاله ځوان دی هغه چې څومره د لغمان دی دومره د کندهار دی ته څنګه یوازې په یوې سیمې او یوې منطقې پورې تړي خو بدبختانه زما د کندهار دغه ځوان دغه فکر په دې خبره باندې نه خلاص که نه پې غور وکړه نه پې سوچ وکړه چې حسیب وایي چې شی
نه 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 بس کنځل او چټیات او سپکې سپوري او بیا تاسو ټول بحث تر کومه حده پورې راوسته. زما یو تصویر یې لګولی او هغه تصویر کې یو څه ناڅه زما توهین او سپکاوی په یو ډول او بیا کنځلې. آیا که تا کومه ورځ د حسیب له خولې نه د ملا هیبت الله اخوند په اړه باندې توهین او سپکاوی واورېده، هغه ورځ راسي د حسیب غاړه ووهئ. حسیب په نره باندې خبرې کوي، په منطق در سره غږیږي، هم ژبه لرم. او دغه کم چې کم ځوانان پرون په لایف کې ناستو ما پسې چټیات ویل، جالبه خو دا وه چې لکه ملا هیبت الله ټولو مخونه پټ کړي وه، ظالمانو مخ خو راښکاره کوي وغږېږئ. نن هم درته زه وایم چې زه د خپل جمهوریت پاله کندهاري ځوانانو ته وایم، ښه دغه میسج یو در سره ریکارډ کړئ او د خپل جمهوریت پاله کندهاري ځوانانو ته یو پیغام غواړم پرېږدم. زه د تاسو په مبارزاتو، ستاسو په دغه څه چې د نن د طالب په وړاندې تاسو کوئ، زه په تاسو باندې ویاړ کوم د یو ځوان په صفت باندې. نن تقریبا له نن نه 2 میاشتې کېږي چې زه په میډیا باندې ډېر زیات نه یم، مصروفه یم د کور او د ژوند په مسایلو کې، خو زه وینم چې په میډیا باندې همدغه د کندهار جمهوریت پاله ځوانان راپاڅېږي او په میډیا باندې دوی فکر جوړونه کوي، فکر رغونه کوي، هغه مبارزه کوي کوم چې ما کوله. نن یې که حسیب نه کوي، حسیب مصروفه دی، حسیب نن ناروغ دی، دا ځوان یې راته کوي. زه نن د تا په مبارزې، ستا په دغه وخت چې ته د خپل ولس دپاره ورکوې، زه در باندې ویاړم. او پاتې کېږي نن درنه په څنګ کې یوه ګیله هم دا درنه کومه چې د یوازې په دې خاطر باندې چې هغه طالب کندهاری ده او زه د ننګرهار یم یا د لغمان یم یا د بدخشان او د پنجشیر یم او په فکري لحاظ در سره هم نظر یم، خو ته دلته قام پالنه کې، ولایت پرستی کې. هیله مې درنه دا ده چې له دې موضوعاتو تېر سئ، که نه پرون راهیسې ما ته د ننګرهار او د لغمان او د مشرقي ځوانانو زنګونه میسیجونه کړي دي چې والله که زه درته زه ما ته یو وایي زه ځمه د جنرال صاحب رازق تصویر لګوم چې هغه څوک تا ته توهین کوي، ولې کوي؟ هغه هم د قوم په خاطر، د ولایت په خاطر. ما ورته ویلې مالې ګوره ځوانه، جنرال صاحب رازق د قندهاریانو نه ده او نه قندهاری دونه ده چې هغه رانه وګټي، هغه زما د خپل د ټول ولس اتل پاتې سوی. که څوک دا خبره قندهاری ځوان دی راسي دا خبره دی وکړي چې جنرال صاحب رازق د قندهار اتل دی، بیا د دوته مبارک، بیا د هغه نه وروسته زه به دا خبره وکم چې نن نه وروسته موږ سره جلا خلک یو. خو چې کله زه د کندهار افتخارات خپل افتخارات ګڼم، د قندهار ویاړونه زه خپل ویاړونه ګڼم، نو ته څنګه مانه دا د ما مخه په دې خبرې نیسي چې نن زه په کندهار کې په ملا هیبت الله باندې، په ملا محمد عمر باندې، په نور طالبانو باندې نیوکه کوم او ته زما مخه نیسي. جالبه دا ده چې دلته د فکر پالنه نسته ده، نظر پالنه نسته، نسبت قام پالنه. موږ ولس همیشه قام پالنه کړې، ولایت پرستی کړې ده، ځکه خو بدبخت یو. په تاسو په 20 کلن جمهوریت کې د موږ تر ټولو ستره بدبختي پوهېږي چې شی د موږ د کندهار د سیمې وکیلانو نومونه راته واخلئ، کم یو یې پکې پی ایچ ډي و، کم یو یې پکې ماستر و، خو ټول یې وروره ګوله بېسواده. همدغسې د ننګرهار، همداسې زموږ د ننګرهار او د لغمان د پارلمان وکیلان تاسو وګورئ، ټول یې بېسوادان. سړیه موږ چې خبره کوو د ټول افغانستان کوو، د ټول لوی وطن کوو، د ټول لوی کور کوو، او تاسو دومره دا موضوع وړکې کړله چې حسیب به راځي د کندهار ولسونو ته به توهین کوي. ظالمانو زه دا اوس دغلته په لنډ سره درته وایم، اخرنۍ خبره مې کومه، نور بیا نور ملګرو ته زه وخت ورکوم. که څوک هم د کندهار راپاڅېږي وایي چې حسیبه ته ولې د کندهار خبره دې کړې، زه دغه ځینه چیلنج باندې درته وایم، راځئ چې په احمدشاه بابا باندې به یو لایف ونیسو او دلته به ما تا به د احمدشاه بابا په تاریخ وغږیږو. زه د یو ننګرهاري ځوان په صفت درته غږیږم، ته د کندهار د هغه د احمدشاه بابا د لمسي یو واقعي لمسي په صفت راپاڅه ما سره دلته په ډیبیټ وکړه چې ته احمدشاه بابا ډېر پېژنې او که زه والله که د تیمورشاه صاحب جانه د تیمورشاه دا 40 زمن چې د افغانستان د بدبختۍ لامل دی په دې تاریخ کې قرآن کا په دین پوهېږي چې دا څوک ول. زه خو درته وایم په بیرغ باندې غږیږي، په افغانیت باندې غږیږي، په ننګ باندې غږیږي، په غیرت باندې غږیږي. داسې ځوان هم نشته په مخې ته یې ودرېږي. په دې اسیا اروپا کې چلنج ده، مونږ بې ځایه غږ نه وباسو، خو اسي به دومره ته وایم جواب یې په مونږ باندې. څو خبرې کوم یورش جانه ته دې مې کوم اخرنۍ نقطه هغه ماشاءالله وکړه سره یورشه ماشاءالله یورشه څوک راواخلم خبره کومه، نور ته زه وخت نور دوستان دې مغږي. خیر د یو کس موډریټور کې چې کسان راپورته کی خبر یو د بل بسر نه دغه مشال می راځي کو آصف ورورا. او زه اخرنۍ خبره غواړم وکم خپل ټول ملګرو ته وګورئ مشکل نشته پر دغه میډیا. خیر نه خدا اصولا هم غلطه خبره ده چې باید زړ یوازې وغږیږم، ټول ملګری باید وغږیږي. په دغه میډیا باندې یو ځوان په نامه د یاور راغی، کوم پښتون ځوان ور سره بحث ته پورته سو، مهرباني ټول پښتانه چیلنج کړي نه دي،
خو که تاسو دومره زدنیان وئ یو 15 ورځو دپاره 15 دقیقې به د پښتون په تاریخ غږېدلی به ورته که نه تا به ځینې احمدشاه ابدالي ګټلی و که نه تا به ځینې میرویس نیکه ګټلی وی تا به ځینې پښتانه ګټلي وی که نه خو نه سوی د ګټلی ما ته معلوم وي چې ته صرف کنزلو کې تکړی پښتون ځوانه زه درته دا وایم زه ورته وختلم ښه حسیبه وروره خبره مې ونیوله ډېرې وبخښې ښه زه ورسره وختلم 15 دقیقې به ورسره وغږېدلم زه یې کته واچولم ما ورته وویل مال ته پښتون په نوم باندې نامکشي کوې زمونږ په نوم باندې مونږ ته کنځلې کوې توهین کوې ته په دې سویه کې نه یې چې زه راشم د خپل تاریخ ته وباسم ته راشه زما تاریخ د چنګیز خان نه پوښتنه وکړه د هندوستان نه پوښتنه وکړه د اسکندر مقدوني نه زما تاریخ پوښتنه وکړه چې زه څوک یم ته څوک یې چې ته زما په سویه کې نه یې زه خپل تاریخ ته راشم وښیم خو مقصد دا سړی خو نامکشي کوي دلته باید ته زمونږ مشر ځوانې فهمیدی تعلیم دې کړی مونږ تا ته وخت درکوو مونږ تا ته وایي چې ته وغږېږه مونږ تا په سویه کې مونږ نه یو دومره تعلیم مونږ کړی نه دی مونږ وروره زه خپل ټولو ملګرو ته وایم ګورئ که چېرته پر ما باندې په واقعیت کې تاسو یو میډیا کې ډنډوره نه غواړئ تاسو غواړئ چې په میډیا موږ پښتانه یو په آخر د ورځ کې ټول یو خلک یو افغانان یو که تاسو په واقعیت کې ډنډورې جوړول هدف نی د تاسو هدف دلته طالب ته لاره جوړول نه چې په حسیب باندې نیوکې وکړي یا په جمهوریت د جمهوریت دریځ دلته تر پښو لاندې کړي د خدای ظالمانو دا له هیره وباسي 15 دقیقو دپاره که ما یوه خبره فکر وکړه ما فکر وکړه چې غلط خبره وکړله راسه حسیب به دې رانیولی او په ټلیفون به دې ورته کړی چې حسیبه زه د کندهار یم تا څنګه د کندهار ټول کندهار یاد کړی بیا به دې حسیب لیدلی وی که درنه بخښنه نه وی غوښتی بیا عمومي زه نه وی راغلی پوهېږې ما د یو کندهاري ځوان په خاطر باندې چې زما ملګری ده هغه پرون وټساپ کې ما سره خبرې کولې ماښام زه غږېدم ورسره نو د هغه چې ما روح روان وکړه هغه خفه و چې یعنې والا د ټول پاسېدلي تا ته هم توهین کوي او ما هم در سره یادوي نو ما ورته ویلې مالې په ملګرتیا کې زه به درته ټول میډیا ډیلیټ کړم ظالمه ته څه وایم تا د یو افغان سره د یو پښتون سره ملګرتیا ده څه د جټ او جولا سره خو د انډیوالي نه ده کړې دا ویډیو مې هم ډیلیټ کړله او په کومه خبره چې ما کړې وه هغه زه نن بیا کومه خو د یو قندهاري ځوان سره مې ملګرتیا کړې وه د یو وریښتوني قندهاري ځوان سره چې هغه جمهوریت پاله ده هغه په روښان فکره ده نو په دې خاطر باندې چې مالې دا مې یار دی دا مې دوست دی چې دی په زړه تیر نیسي چې حسیبه ته د ملګرتیا په خاطر باندې یوه غوښتنه یا هغه غوښتنه هم نه وه کړې یوازې خفه و د هغه د خفګان په خاطر باندې هم زه له دې موضوع تیر سوم که نه زه خو د کمې خبرې چې ما نن کړي دي زه سبا هم کوم بل سبا هم کوم هغه خبرې غلطې نه دي ملا هیبت الله له کندهاره دی هغه د پنجشیر نه دی نن که چیرې ما د کندهار ځوان جمهوریت پاله نه راپاڅېږي په ملا هیبت الله نیوکه نه کوي چې و ظالمه ته څنګه نن د 80 سلنه یوازې د کندهار د ټول راوسې په وزارتونو دي کې نه ولې ته د نورو ولایتو خلکو ته وخت نه ورکوې ولې ته د کندهار اچکزو ته وخت نه ورکوې یوازې په حکومت کې ته ماته مهرباني وکړه یو اچکزی وښیې ولې اچکزي د کندهار نه دي اچکزي ولې د پاکستان دي مهرباني وکړه په ماته په ټول حکومت کې یو کندهاری د اچکزو د قومه وښیه زه درته لاس پرې کوم ته راته وښیه په تېر 3-4 کلونو کې د طالبانو په دې اوسني حاکمیت کې د اچکزو نه په 300 نه 400 پورې زیات ځوانان درته شهیدان کړل د خدای ظالمه دلته موږ چې غږېږو په ټول افغانستان غږېږو او د ټول لوی کور باندې د غږېږم دلته دا موضوعات دومره کوچني کوئ قصه راولئ دا په کندهار خبرې کړي دي او نور کنځا درته کوم دا وګوره دغلته یو ځوان ده وګوره دا پرون ټوله ورځ په لایف کې مغو سره ناستو په نامه د ویس کاکړ وستی پیسه ګوره دقلته وګوره چې دلته دوی څومره ولایت پرستی کوي وایي دا جمهوریت ده دا ټوله ورځ ناستې د جمهوریت ډولې په غاړه جمهوریت په بخښنې سره یو خبر کوم وخت اجازه ده دا 4 ورځې کېږي لایب د پسرازي ګوري موږ څه نه وایو کله لښتې د سر کړي کله څه وایي په دې تا عزت نه کړي تا ته خدای عزت درکړی همدغه خلک ورسره ناست یو دکه یا همدغه خلک ورسره ناست دي ټول طالبان دي پرونه پورې همدغه د اوس تا سره دغه خبره راجګ شوې دا ټول نظامیانو اوس راغلي طالبانو په څنګ کې ناست دي طالب د اصلي بکس لګي خور مور ورته کنځي نظامي ورسره ناست ده ولې چې تا موږ کندهار ته سویلي په طالب ځان یو عجیبه سیسټم یې روان کړی دا وینې دغه نه دا وایس ټولو زموبینه هغه ته ناست دي راځي که ډاکټر صاحب نجیب ته کنځا کوي دی ورته خاندي هېڅ خبره نه خاصم یو عادي خبره کړې بس دی رانه ولا مخ هیڅ هم نه وای که څه وای ته اول بیا مخ ته معیارونه او پښتو بیانای ورونه راسي دومره خور مور دې ولا کوي پښتو پر او ټول په پیغمبر باندې پرې ورته ویلای وای دا خدای دې خو دا وګورئ دا د بل چا تصویر نه دی دا د بل چا اکاونټ نه دی خپور شوی ښه دا د کرزي صاحب محترم د فیسبوک پاڼې نه په 2000 کال کې دی پوسټ کړی یو طرف ته د احمد شاه بابا تصویر یې لګولی او بل طرف ته د شهید احمد شاه مسعود
زه دلته په کندهاریانو باندې یو غږ کوم که چیرې تاسو په واقعیت کې خبره د ولایت نه کوئ خبره دلته د قام نه کوئ ولې په دې مورد باندې تاسو خپلې خولې بندې کړلې ونیسئ په دې باندې وغږېږئ که نه څنګه تاسو دغه ځای کې د کرزي په وړاندې چوپتیا اختیار کړله ولې کرزي په دې خبره باندې خپل بخښنه ونه غوښتله مهرباني وکړئ یو ځوان دې راپورته شي په دې باندې یو 15 دقیقې وغږېږي چې کرزي خاین ولې دا کار وکړ ولې د دومره ستر توهین یې کړی ده مهرباني دې وکړئ په دې وغږېږي ګورئ موږ چې درته وایو چې موږ دې ګټو په هر میدان دې ګټم په هر ډګر مې ګټلی نه د ژبه ده نه د خبرې زده دي نه د پوهه سته ده ما ته معلوم یې له کنځلو پرته والله که 2 خبرې مو زده چې دلته 15 دقیقې په مجلس کې کینم په 15 دقیقو کې تاسو ټول ظرفیت کنځا ده خو که درته وایم راځه په منطق سره وغږېږو راځه ریفرنس راته راوړه کتابونه راته راوړه 15 دا اوس درته وایم 15 دانې تعلیم یافته ځوانان در راوله میډیا کې چې پرې وغږېږم مهرباني چیلنج یې دغه ځینې 15 دانې خو ما ته خبره معلومه ده که موږ چې غږېږو په هر څه مو سر خلاص ده نو مهرباني وکړئ اول په دغه محترم باندې سر د کرزي باندې لږ وغږېږئ چې ته چې د کمې دایې دلته ډول ډنګې اول په هغه باندې سر خلاص که او چې دلته دا کیسه چې چی ده په هغه باندې هم ځان یو ځل پوه کوي خو تاسو دا کار نه سئ کولی زه خبر یم چې تاسو یې نه سئ کولی دا چې کوي همدغه ځوان به یې کوي په 3.5 کاله کې مو طالبانو ته له کنځلو پرته چی کوي مهرباني اجازه